بسم الله الرحمن الرحيم. دا نننه غونډه دا نننه پروګرام د ریټولو مرګانو صاحبانو د اپریشن او د انویسټیګیشن چې پکم لړ کې دا ډیره ضروری ده. د ټولو نه مخکې د تاسو ټولو ته په خیرالي هرکلی وي. دا نن پروګرام چې مونږ وکړو مونږ او تاسو خلک داسې یو چې مونږ سره ډایرکټ د عوامو واسطه راځي، رابطه راځي، د هغوی کارونه مونږ سره راځي. لہذا د نن ورځې د نن حالاتو د دې تقاضا دا ده چې مونږ د عوامو په مینځ کې د عوامو په زړونو کې د پولیس فورس جبر جبر تصویرونه جوړ کړو. په دې کې غټه وجه سره رکاوټ پکې سری، هغه پکې زمونږ دا رویه هم دی. ګوره رویه د درې قسمه را، یو جارحانه رویه را، بله متوازن ده، او بله دبا هوا ده. اسلام زموږ ډیر ښکلی خوږ مذهب دی. دا چې ته څومره پرېسکې، دا چې څوک هم پرېسکې، نو دا هغومره روچتېږي. د نبی علیه السلام زمونږ او ستاسو د خوږ نیتبین اخیری رښتونی پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک، هغوی به عمد میاناره وي. تعلیم ورکو، متوازن اوسېدل پکار دي. په دې باندې په عوامو باندې ښه اثر پرېوځي، په پولیس افسرانو باندې، په خپلو ملګرو باندې، او په کور کې. د بعد انسان خوی به تریخ وي، بعد انسان هغه له بقال ډیر ورځي، او هغه به څه فالو کوي؟ هغه به دا فالو کوي چې مخکې دی یو عام سړی وم، په پولیس کې د نوم برتی. زه په پولیس کې نوم برتی، نو که ما هر څه کول ټیک ده، خو اوس په ما پسې دا وردی ده یو فورس دی، زه د یو فورس نمایندګي کوم، او دا فورس د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مبارک فورس دی. ګوره د کله نه چې دنیا جوړه شوې ده، دو قوتونه برتری پیکار دي، د خیر او د شر، د خیر او د شر. د جرم ابتدا کله شوې ده؟ کله چې د حضرت آدم علیه السلام په اولاد کې قابل خپل رور حابیل د ښځې په تنازه باندې قتل کو. د هغې وخت نه جرم ابتدا وشوه. وخت تېرېده چې کله ګوره داسې یو انتظام نی، څه بل څه نی، په کور کې هم چې مشر نی، نو د هغې کور انتظام نظام در هم بر هم وي. په کلاس کې هم چې منیټر نی، نو ټول خلک چې کم دی چغې تورې وي. تاسو د خپل فورس نمایندګان یې، تاسو د خپل فورس مټې یې، سترګې یې. لہذا موږ له او تاسو له څه پکار دي چې موږ به د دې خپل فورس د نماینده په حیثیت سره د دې خپل فورس شان بلندو. دا نه چې هر سړی د موږ فورس ته په نفرت وګوري. په نفرت په ورته ولې ګوري؟ په نفرت په ورته ځکه ګوري، یو بندر یې هغه تاله راغی
پولیس لا چی راضی خو مجبور بئی کنا کمپلینٹ لا دل راضی کنا ک پخپل باندې ټکول مثال خبره کوم خو بیا بتاله نه راته تا ته شکایت کئ لکواړه چې څنګه خپل پلار ته د بل رور د بل گاونډي شکایت کئ یا استاد تا یا منیټر ته وای چې دې مینه پری دې تنګی می شکایت ته تکی کمزوری دی نکت اغا بیده تکی یا وطه دغا دکی نا یا تا پتی لپون خبری که نو دا خ امپریشن نگر جیگی منگ بسکو منگ تاسو بسکو تاسو لیو کس راگی تاسو لگورا ڈی پی او سے مددگار فورس اندر کر تاسو به څه کوئ تاسو له مددگار فورس والا کس راوس په هره تاڼه کې په هره چوکۍ کې فرنیچر شته پکې شته که درنه مشر دی نو کاکا کینې لږ هغه راته وایي چې یاره دا چل دی هغه چل دی هغه به راته خپل فریاد سناوئ که فارغ یې ډېر په محبت سره که فارغ نه پته به کاکا جی اجی صاحب دوی ته دا مسله رستاسو نه مخکې دا بل سړی ناستې جی دوی اور ما ستاسو دا کار کوم د هغې پورې تاسو جی یو ګیلاس اوبو څکې یو پیالې کاوا څکې په پیالې کاوا او په ګیلاس اوبو باندې تا د هغه نیمه مسله حل کړه او په دې باندې تا د خپل فورس چې کوم دی نو هم یو بهترین نمایندګي وکړه چې موږ داسې ځای ته ورغلو چې د هغې ځای خلک عوامو سره محبت کوونکي خلک دي ګوره اخلاق چې کم دی که نه په پولیس فورس کې اخلاق استعمالول دا ډېر اوچت کار دی به حیثیت د مسلمان ګوره زموږ نبی علیه السلام مبارک هغه د اخلاقو مجسمه وه سراپا اخلاقو د هغوی زندگی وګوره نبی علیه السلام مبارک به چاته رد بد نه ویلی د چا سپکاوی به نه کړی چاته به سپک نه کتلی د چا تذلیل به نه کړی نو موږ فخر سره وایو چې موږ د نبی علیه السلام مبارک امتیان یو موږ به ځان د هغه پیروکار د هغه امتیان ثابتو نو څه به کوو موږ به د هغوی نقل کوو موږ به د هغې د اصحابو نقل کوو مونگ با دخپلو مشرانو دا اغوی با مونگ سکو ترجمانی کو چه غیر مسلم هم دا مونگ نمتاثر شی چه یرا واقعی اخلاق چه کم دینو دا انسان حسن هم دی او اخلاق بهترین ہتھیار هم دی لہذا تا تو لچه سوک هم را دی نو تاسو به چې درنه مشر دی نو بالکل د خپل مشر په نظر سره چې ستاسو نه کشر دی هغه ته د خپل کشر په نظر سره وجه سره که تاسو هغه هلته کې بیده ته کې نو یو خو به ستاسو د ورثو ستاسو د مشرانو ستاسو د پلارانو ستاسو د ترونو ستاسو د رونو په بل دی کې بیدتی کیږي خو ورسره ستا به هم بیدتی کیږي گنام دا بیدتیم دا اغا سڑی برا جی ڈی پی او سے بلا ستا خلاف پا درخواست کئی نکت پر لکی او شل دل صفائی نو یا کنا خوکل دی خنا را منگ بسکو منگ با دا طولو نا مخ کے هر سڑی سرا پخوگل احجا کے پا میٹی زبان سرا پا محبت سرا
ملاویگو او هغه سره به گفتگو کو او د گفتگو آغاز به رسنه کو به حیثیت د مسلمان د نیکو د ګټلو نه او د بل انسان په هغه باندې د خپل محکمې د ښه اثر پرې باتلو لپاره لومبی به ورته وایو السلام علیکم په خیر علی جی کینې څه مسله را چې مسله راته بیان کی په مینځ کې پی اوبوس کا مسله راته بیانوي هېڅ خبره نه ده مونږ هم ستا مټی یو مونږ ستا بچی یو چې کوم دنه کشران دي مونږ ورته به ستاسو مشران یو نو دې سره څو چې د هغې په زړونو باندې فخې ولګي هغوی پوه شي چې مونږ پولیس له راغلي یو خو بې ځایه نه یو راغلي دا واقعي زموږ مددګار دي دا واقعي د دې قوم د ملک یا د دې عوامو خادمان دي او دا دیم حقیقت پولیس چې کوم دی دا د عوامو حاکم نه دی دا د عوامو خادم دی تاسو په خپله باندې سوچ وکړئ که ستاسو مشران چېرته بلې تاڼۍ ته لاړ شي بل ځای ته لاړ شي او هغوی ستاسو یو مشر دی په کونټې ورغی او په کورتۍ کېناست او د بلې تاڼۍ د بلې دلې د بلې صوبې د تاڼۍ مرزا ورته وایي چې د کورتۍ نه پاتو ښکته پرې پودکي کېنه تاسو پر لبه څه تېرېږي د قیامت پر ورځ باندې د نبی علیه السلام مبارک فرمان دی چې د قیامت پر ورځ باندې به په تاسو کې د ټولو نه زیات محبوب او زما په مجلس کې به ما سره نږدې هغه کس وي چې کوم مسلمان د بهترین اخلاقو مالک دی نو مونږ د دې خبرو نه د دې ټیم نه فایده ولې وانخلو تاسو له چې کوم انسان راځي تا ته فرنیچر شته دی تاسو ته هر قسمه سهولیات شته دی او که نه شته دی فرض کیا یو بنده وایي چې ما سره نشته نو ما ته به ثابت کړي چې نشته چې نیزه به ولا په هغه ټیم سره یې لوټ کړم خو په خپل لاس باندې دی یو ګیلاس اوبه را واخیستې مشر لدی ورکړي پملا دی ولا لاس کې خو په بل لاس ته وته ګیلاس د اوبو نیو ثوابونه دې مو ګټل ما زړه دې مروخ کو د پولیس نوم دې مروخانه کو دغه شانتې کم کسان چې د مونږ پال دفتر ته راځي نو د فال نمایندګان پکې ناستې دا یو ډیر غټ ویژن او یو ډیر سوچ و دا پال یوازې داسې پال نه دی د دې شاته یو ډیر غټ سوچ دی د دې شاته یو ډیر غټ مشن دی ستاسو په اوګو باندې ډېرې غټې ذمه دارې دي په هر ځای کې چې پال دفتر بهترین ښکلې جوړې شوې دي دا زما او ستا د ناستې دپاره نه دا د دې عوامو د ناستې لپاره چې هغوی ته په یو ځای باندې بهترین سهولت ملو شي هغوی ته آرام ملو شي د هغوی چې کوم کارونه دي چې هغه په اسانتیا سره وشي اوس د فال په دفتر کې یو پولیس افسر ناست دی هغه اخلاق ښه نه دي نو د دغې پال دفتر کې چې کوم بنده ناست دی د ده مثال په مرغو کې د مړز دی تا نجات خو ګوره د خپل خپل علاقې په سطه دي چوکیات د خپل بیچ د حدودو په سطه دي
خو پال چې کم دی نو دا د ډسټرکټ په سطح دی. تاسو د ټولې ضلع نمائندگی کوئ. تاسو له چې کم سړی راځي ډېر په خوش اخلاقۍ سره ډېر په محبت سره هغه کار هم کوئ هغه سره ملاویږم. په ضلع کې په صوبه کې په هر ضلع کې د پال دفتر ډېرې بهترین او ښکلې جوړې شوې دي. دا د څه لپاره؟ دا د عوامو لپاره. خو دا هر څه به څنګه کېږي؟ دا به په دې باندې کېږي چې زه ځم د دې خپل فورس په حقیقت مانو کې نمائنده وګڼم. زما په زړه کې دا تړپ و چې زه دې ډیپارټمنټ ته راغلی یم زه دې محکمې ته راغلی یم په دې خیال باندې راغلی یم چې زما په ګوان کې زمونږ په علاقه کې کمزوري خلک وو یا کمزوري خلک دي د هغوی خدمت وکړم هغوی ته محبت په نظر وګورم د هغوی څه مسله حل کړم. نو تا څه وکړل؟ تا دوه کارونه وکړل. ډیوټي دې وکړه ایمانداری سره تنخواه دې هم حلاله کړه خو دواګانې دې هم واخیستې. ولې؟ تا خو سرکاري کار وکړ. خو چې د بل انسان کار دې په محبت سره وکړو لکه مونږ ټول انسانان یو زمونږ د ټولو دا فیلینګ دی مونږ ټول دا مخصوصو. مونږ ټول دا مخصوصو. که مونږ یو دفتر ته ورشو او هغه سړی مونږ سره منډه تړله ووایي هغه کار د مونږ په خوش اخلاقۍ سره وکړو نو مونږ وایو ډېر ښه سړی دی. دا خو د هغه ډیوټي ده. مونږ وایو ډیوټي ده دا بے شکا خو ډېر په محبت د مونږ هغه کار وکړ. نو دغه شان ته خلک تاسو مجبوره خلک د کار خلک هغوی تاسو له څه راځي؟ هغوی تاسو له خپلو مجبورو بیانولو له خپلو کارونو له راشي. تاسو به هغوی له په جواب کې څه ورکوئ؟ تانه یو سړی خیر وغواړي ته به ورته خیر پهونچاوئ. د خیر مطلب د سوال نه دی. د خیر مطلب دا دی چې هغه ته شکایت دی هغه ته تکلیف دی هغه مجبوره دی د هغه څه مسله را هغه مسله به ولا حل کړي. بله خبره دا ده مونږ سره لیسنس برانچ نمائندگان هم ناست دي. د لیسنس برانچ والا چې کومه عمله ده د دوی هم براه راست عوامو سره معاملات دي. تاسو له چې کوم سړی راځي یا به مزدور کار دله راځي یا به دله نوکر پیشه سړی راځي یا به یو بنده راځي چې هغه ته به د ډرایوینګ لیسنس ضرورت وي نوکری به ورته میلاویږي یا نور د زندګۍ سره تړلي څه معاملو کې به د هغه پکار وي. نو تاسو به هر یو کس له محبت ورکوئ. یو سړی پاس شو یا پیل شو ټری ته نه اخلي ډېر په محبت سره لکه چې سړی خپل بچی سره سړی خپل کشر ورور سره میلاویږي په دې انداز کې. که یو بنده پیل شي نو هغه ته به دا دغه نه کوي ورته به وایي ته لږ کوشش وکړه محنت وکړه ستا دا روډ ساینس چې کوم دی کمزوري دي دا یاد کا ځکه چې ستا ډرایوینګ خو ښه دی خو تا ته د ټریفیک د سیګنلو پته نشته. په یو ځای کې به د تاوېدو اشاره وي
یا به په یو ځای کې روډ بند دي او ته به پرې ورغلې نو ته به هم خوږ شي، ستا له لاسه به نور کسان هم خوږ شي، تا سره چې کوم کسان ناست دي هغوی به هم خوږ شي، او دا موټر دا به تا یا دا ګاډی تا به په محنت مزدوري اخیستي تاوان به دې موشي. ګوره هغه خفه هم نه شي، هغه به په محبت سره خپل کار هم وکړي او څه به وشي، دا به یو ښه میسج دغه شي هر چا ته. به دا وایي چې بوی کوم سړی ورځې نو ټیسټ دپاره یا ټرائی دپاره تاسو تیاری وکړي نو ورشي. هر سړی ته به مونږ د انسان په نظر ګورو، هر سړی ته به مونږ د محبت په سترګه باندې ګورو. بله خبره داره په دې کې د مونږ د دفترو کسان ناست دي ریډران صاحبان، د اغی سټاپ او سای برانچ نمایندگان، په افسر صاحب د داملا اسٹیبلشمنٹ برانچ والا، کمپلین سیل والا، پدې کې اوم چې کم دینو تاسو سره د عوامو معاملات راځي. څوک په ڈی پی او صاحب ته پیش کیږي، څوک په درخواست ورکوي، څوک به څه کوي. مونږ به څه کوو؟ مونږ به هر سړي له چې کوم ویټنګ روم دی د ڈی پی او صاحب په هغه کې به په طریقه کینو. تاسو کینې اوبو ستوه توکې د چیو ستوه توکې راواخلې والا څه مسله نشته. خو چې کوم سړی تاسو له راځي مجبوره دله راځي مسالې والا دله راځي او تاسو نه د محبت تمه کوي، لہذا تاسو به هغوی له محبت ورکوئ. که تاسو هغوی له محبت نه ورکوئ او تاسو د هغوی تذلیل وکړو نو یقین وکړئ چې تاسو به ذاتی طور هم تذلیل کیږي. او که یو کمپلین ته باندې وشو چې د ده بیهیویر ښه نه دی عوامو سره، نو ان شاء الله دا توقع ساتئ د افسرانو نه چې کله به دله سزا درکوي. ځکه چې زه ړومبی خپل ځان نه تیار وم، بیا ستاسو نه توقع کوم. مونږ دلته کې د عوامو د خدمت دپاره یو، د بدماشو دپاره، د ټیکه دارو دپاره، د حاکمیت دپاره مونږ نه یو. مونږ د دې فورس نمایندگان یو، مونږ د دې خپلو افسرانو مان یو. په مونږ باندې فخر کوي نو مونږ به د هغوی ملاتړ جوړیږو، مونږ به د هغوی اعتماد ته نقصان نه رسوو.